قربانه خطروري ما ویل څه قرباني خو دې نه ده کړه تاسو بس خوړی وا چر ګټو او دا خمانه ولې دره وایو دا شکلونه او ګسترګه ولې مشرب پدانا بچیا چی ور پر دل پخیکم ولې سکه اترونه درځوې مې جون دې دې نه خوښ جوړه بس ته ترول ز بوت لاشم به به مو من انتظارم کوي کنه ایا خدای بیا د شي کې مې درګالیا چولې دا چې ځان سره به یو سي کیران بچی اموري هغه ته کای دا واخلا چې پدانا دې ځان سره یو سي ډیر خدای اموري منم دې منم دې ترولې بیبی یا ټکالی گی لوی سنداشوی خو بیبی د خولې نه ونه وتا الله له غو نه شو او کم مکلی د مور د خلق نه یریږي نه وی وی نه باندې هیڅ نه نه یریږي پښوی ته په تر نه یریږي کې والله مون کو ته یریږو ہے پاګه د چې تاسو پر درشن بیا وګورئ اجازه ته اجازه ته بڑا قربانا په مور دې زما سلام وایا ډېر ډېر بوته وایا تو بوخت آیا سمره ساده دي واوا سمره بیا کوم ودې دا سره اوس غو نشته دي اے جاني دیا و دران جو کاریا تو غړ په هوبونو مړېږي نه کنه دا ځې دې ته پوسو نه کوي ورځي به کنه میدا میدا به دي کی زمالی ستاد آغا کباب لار لاس ازاد او توره تیره زدم را دا وقتا نشم پازی ده زمان سوسو دا زمان پلار تا کباب ویلی ها؟ وزالیمی دا سیدیر وقت دا توری نوینی ساسی ما خود اخپل غندل او تنکای زوانی تا تلوگی لوگی که او اس پا بیگا سبا دی پوی نشو تنکی او غندل زوانی ما ته خو پتا کې نه غندل ښکاری او نه ځواني اے د کوبا ټوکمار لورا ما پورې به خانده ښه زه چې په لاره روان یم که نه نو ما پسې جنکۍ بلی ورانۍ بلی کېدې شي هغې وایي چې دې کلي ته ناشنا مخلوق راغلی دی راشي تماشې وکړي درته ویم چپ کاکا زه خو یم نن به چوټي وکړم پدې ملا مې ډېر درد دی وای خدای راستي خدای راستي ستام نه کوم دا چې در به کوي زه ورشه دا پیرا والا اسی بچې ما مې د کور سودا خو کوم نه دا چې راوادو ځو سره نه بابا کور کې سودا پوره صحیح ده کنه ډېر وخت ولا غوړم غزم رواله کنه لیک بختہ د خپل تک په حسابه غسکه کاکا خدا تعال دا ناپ نه و یو انچ کم ناپلم دا غز دې وای دا مې بيبي ګل دا بيبي ګل په خیر راغی خاده شلوري څنګه څنګه نورې کم بيبي ګل ته څنګه راځه کی نه راځه نور اخور نسی شوا خور کور دا ترازه کی ده وای دا خو می خور را خور ستړې مشي ستړې مشي خوري خوشاله شي خوري څنګه خیمه خوري ورش لوري ترو نه خسته مزدار چې په خیکا ډیر خوري راځه خوري کین راځه کین ما یې کنه خوري څنګه درته خوکا هغه بډاډا خوري نه څنګه دی خدای خوري کیران لونه می دواده جوړی راوړی دی ما ویلی چې دواړه خويندې غندل لې اوسو لار به شو خوري لار به شو سما په خیر جوړ د زی دوا در باندې ډیر تا دی دا خوري د فور کارونو پوز لا راوستیم ما ویل کیران می خپل خور زده لګه دمه بشم ته ان شاء الله ان شاء الله ولې نه خوري ما متیا دې ورځو شو چې غشنا دې مکرنه دراغله سجنګ جګړه هم نه دا کړی کنه وا خوري اغه اوس په مونږ سکی تو دا لواده او د خواخه مشغوله ده ماموتیا
دا راته ووایه چې دا کیرن د به ډاډه خوښوه او که نه د مور په خوښه وکړه ته خو یې داسې تپوسونه کې خیر خو دی د مور خورځې کړې ده او ته پیسه کې هسې بیا ماموتیا وعده کله دی هفته نیمه پکې شته زه ورځمه چې په کلي کښې ورسره ویناګانې وکړم خو دومره شرمېږي په کلي کښې چا ته د خپل واده وینا هم نشي کولی وینا هم نشي کولی او که نه په لاره چې چا در ودرېږي وایي د بډاډا واده دی او راځئ به ښه خورې زه در نه لاړم بډاډا له ځان رخوم صحیح ده های بډاډا ټوکي والی ټوکي کاکا دا خو ما واورېده نو کورونو کښې به یې زنانه څه واوري درته مې سم ووي چې د چرګانو سپیکر رالواله نو نه دي بس زما تاوان پسې نه راخېستې ده زه ورشه ته هغه کوڅې ده او زه به هغه کوڅې ته لاړ شم هغه کوڅې ته خو ځې خو خیال کوه سپي دي د بیزو شک پهیې در باندې راغلی او لوړ به دي تېږي ودرېده ته ماته وایې چې بیزو شک به راغلی دا په څو ده استاد سره خو نرخ نشم کولی که نه ولې په ما کیسې چل دی ها جوړه والا ځان سره کېږده خو لږ د موبایل نمبر دې راکړه نمبر به درکړم خو نن نه بیا چېرته ډېره ښه ده ټیک دی دا هم وایې که نه ښه قربان کوبا دو سنزور دیشتا دی خزینه دی پیمان چیز رای آنو ای زرگیا نا تی چور دیتاری بی و داده زمان شرمی گی ولی ولی و نای واده می ندی اصر ما تا بی بی ویل چی شرمی گوا ولی چی دا واده زلمه دا سو شرمی بی کنا نوی خکل اخ کاریو خود اخ خبر چی تا تا سنگ اخ کار و زمان ادان ملنگا تاسو جنې خو نه چې شرمېږي دا واده خو زما هم دي په کار ده چې زه شرمېږم دلته خو مې د بیبی خبره رښتیا شوه که نه کومه خبره بیبی مې وایي که نه چې څه عجیبه زمانه راله اول به ښځې شرمېدې اوسې مړونه ته پرېږده دا خبرې دا راته ووایه چې ته چېرته تللې وې مړه چېرته تللی وم خو بس د خپل واده ستونه مې کول که نه او په ایمان ډېر ستړی شوی یم ډېر زیات چې چاته به دې ست کو نسو به دې وې ورته دا م اوس رانه پوره تپوسونه کوي تا ته ویم که نه څه ځان سره ګورېږي نه بس چې ما ویناګانې د واده کولې که نه نو خلکو ته به ویل وای د جوبې په ورځ به د مونږ د پس راځئ د بډاډا خان واده ده وای ما ته زار کړي دا څه په ساده اوړېدل یم مینې اور دې اوبه مشه د نظره دې کوم اوبه مومبتې د نظره نه په دې وښویېده د کوبا ټوکمار لوره د نامه راته سمه ده اوهو جاویده ته خو دومره زر خفه شوې اخر د تره زویم یې دومره خخو مې در باندې شته که نه یاله خیر را پېښ کړي دا خو بې د غرضه چا سره خبرې م نه کوي چې پیره ته څه خرګوټ شوی دي اوهو ته ځان سره څه ګوڼېږي مړه زما لږ په سر درد دی ما وایې چې ما سره لږ استري وکړي مړې دې ته چې کومه په مینه باندې ما ته وایي که نه نو استري څه ته وایي دې غرونه به م دله په بله واړومه راځه را پسې ښه ته داسې وکړه ته دننه استري وکړه زه به داسې جارو کړم ټیک شه Thank you.
Kuba mo eh kana samdam numide oda khade grata wai kuba kuba nokpen num disede mata wae kana zamanum lawanginde murdi de num nazasha taaki de lawangin sei isa numider ban sharmone da sazan sara pate pate khabar ke sta ha mami adula melcher ta hera ranishi dara doya khul khul karti sina dar sarashta au sta khota khu mata da mobile number amra na ko kana مالکله کله خوب په خبري کو کنه هلک صبر وکا د لور می وعده دي چوز غاره شم نه دی هبل امبر در کوم خلا ونګینه تیټه جی تیټه راځه دې کې خوخته دا د ورته کې مې ډیر خوښ شو دا د واخلم کلاس مې ډیر تم دي پیسی را سر نشتا تانا پیسی چا اوختی دی گل پانے وی اللہ قسم را خیلا وینگی نا جازی خکاری کوبا کارتی سمیں خوری تا چوزان تا پخپل کوبا وی نو بل چانا بس گیلے کے زکانا ٹوکی والای ٹوکی ओए सरवा पे भी सर्व गोर डेरी एंड पेंट ने के किने नु करे नु सब सब ओके ओए कना सब ओके फैशन दिया खुदा दे घर का कम ना आ हद रुक के राजी ने ओए जमा दे बे बे गोर डेरी कदर के जिने कसम दे चे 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 कसम दे जी सब जी सब सब ओके قسم دې زما بیبي دومره سخته ده کنه وای چې ګوره سم باندې کی سما ځان پوهه ځکه مړه ځه ستاسو له سره د ستاره بیبي پوره دی لا ما ته مې مور پات پرې سکو ده دې ځکه خیر دې دیو دې بیبي خو پرې وته سم خلک وای په لري را دنه نتا چې دا ماشي په اور دې اور اپته دوا دو شولا او آرام شه کټک ساله ګوتمړي بیبي ماوی لوګم شاته د ډوډۍ درخ لیکلو کنه اوکی ما درانه خزه به سکه دغه شان برات کټ کنا سه سرخه په ډر بکې ول دا غمن دغه ټلا نو دسو اے اے خلو می ته بیا سماره پلان را ماخلا او زه ستاسو نو کرنې نه دغه باندې ډالر شمارلې دي تر اوسه د کور کار نه کول کنه نو سم کما څه کمې کې بنا اخ هه ولې دی بي نا وی چې سره شوا نو کا غشوا په نغه کې درپټ کېږي او یو اسلامي د خان کار کېدا وا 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 نو دا تاسو کوم د اوتی نوا باندې تاسو پر کوم داس د روپو بارانو نه دي نس منو وای وای نو ویم پلان یې کړس په خپل کې خفته دا غته کو سوکا زما د نس منې په غور پی دا غز جبي اے بڑا گیا دښت ما دا مور باندې کوي کی چې مړی د قبرونو نه رو باسي ګینډه خپل په دې لمه تکم وای مور ته خو غلې شې یم اے ته په ما باندې سخله ما تکیه کی مون درکی را مې دان ته او دې سره ما نه وځنه سوز دے چھ مول میں نہ پھدی رات پسر ہو چھوری ٹوکی والے ٹوکی لگا وا تو کتن مڑا ٹوکی والے
زبا بیا کور تا درشم پچار کا اول تا خبر او خو خا دینه غلی سچین او تالیا کته سره دی متاله بخزه مرواله لکی نستا الله تعالی خو ولا زبا ته زړه دی خان دی او کجاری زبا زیره بل خزه کوم ام رفکی کا تار مان بل په زړه پات شي زیره دی بل وادو نکو زګور با اے اختر څه پټ میړه نه دی او به وی دی مور د اختر د شام میړه دی غلی شا Citro, mai o suchu. Și dacă apru pe dica rubarki, halku hajuna uka, au mun paki is juranaka, și da waja sada. Javed Khan bacha, da ho karubar de, kala gata, au kala tawan, stasi shakte sa. Awal mi shaku, us mi pura yakin de chi. Jasa, ma se kadi di. Da galpa gira ke ho khas shta kana. زما گیر نشا نو خاص به کې کیمرا غو و درشتیاو نمون کرا اوس خو گیر پری دا کنا نه مخ نه دی سوان کړه لور جوړ کړه دی دا مخ په ولو کې دی وبودریږي او اوس ما جامات کې گیر پری کې دا چې گیر پری کې دا نو ما ته بیا سګ لور راکې بابا تا ته سوي لکه تمبل وادو سمبل تا ته ما ویلم کنا چی دا پلار دی نکلاری گی دا واده با کئی اوز خودی یکیم راگو کنه بابا زما دا تانه دا امید نو ما خوی چی تا با دا خپل زوانی زما دا مور با پت کی زده کی او تو زو نا سنبل بچه ستا موزا خو زما لون دیره جو زپا بل واده سکوم دروغ وی چی یکیم پیونه کی ټول حرکتونه مشکوک دي ښه اوس پوه شوم دا ټول شیطانه ستا دی وایه په خون کې پوه کړم ترورې تا خو زه پنبې امتحان ته واچوم خو خیر زه ورځم چې د کور نه مې تپوس وکړم چې هغه څه وایي
د امتحان نه مې رګوي ما سم امتحان پاس کړی دی سر دا وګوره امتحان مې نه دی پاس کړو شکر دی بی بی را باندې د ودونو باران جوړ کړی دی که څنګه بی بی نو څه کوې سا بلا ته دې پرېږدې چې مزله وخوري او بیا راپسې کلي په کلي ګرځې ترورې خور مې زه ستا زوی له در کوم خوسې نه چې روزانه سر ماتي او بیا زه مات سر نه شم ګټلی او زه به لیل مټ واله به وای چې یو ذره غم ونه کې بچې د ده په خبرو پسې مزه دا ډېر ساده دی زه به ستا خور لکه د خوب ګوتې ساتم او بیا چې زه د هغې په شا ولاړ یم نو غم د څه خبرې دی چې دا خبره ده ترورې نو بیا ماته دا رشته منظوره ده او چې کله م خوښې راشئ خپل امانت په سره ډولۍ کې بوځئ لونګینه تا زما هغه کار وکړو کوم چې تا زما په ټلیفون باندې ویلي وو وای ګل پاڼې ته به د کار نه دی او کوبا به پوره کوي نه دا کله کېدی شي زړګیا ته څومره ښه زه به تاته ستا ټول قرض واپس کړم چې ته هېڅ غم ونه کړې ښه په تو پېوله په مینه کښې څوک دا خبرې نه کوي خو خانمې دا راته وویل چې زما استا د بیزوګانو مشره نو تا دا لانجې شروع کړې دي ځکه خو زه بهیم چې زمون په دې کار کې بر برکت نشته دا څه بکواس کې ته شرمېږې نه چې مشر تر ته بیزو وې دا خبرې به کور کوو او د یو یو روپۍ حساب به در سره کومه او سنبل به م در باندې خبروم چې راشه د پلار اصلي شکل دې وګوره خو رښتیا ستا اصلي شکل کوم دی مړه د سر نه واله تر خپو پورې ټول بد ګوڼې ای مړه تا خو د حیا نه خبره وستا ودرېږه چې لونګینه بلدا اوس درته خدای خیر پېښ کړه خیر خو دې نشته ما ویل پل دې بخته ورشه جینه او په خیر راغلې خدای دې وبخښه خدای خو به مې وبخښي وایه خو صحیح ده که نه خو ګوره یو خبره په کولو غوږونو واره وای چې ګوره د بی بی به مې ډېر عزت کېږي نو نو څه به وکړې دا ښځې خو ټولې د یو مور لونې وای او نه شپه یې راغوندې روب واچولو در څه در سره ګوره ګوره کې مرا وباسه سترګې مرا وباسه واره قسم په خدای که داسې سترګې راوباسې که نه بی بی ته به دې په ګوته کړم زما بی بی سره ګوره د هر قسم مرضې لاشته دی ښه ټیک ستا زه به ستا هم خیال ساتم او ستا د بی بی م خو واوره ای که هغه بله د دې کور ته راوسته نو بیا به سر ستا یې او سر زما زه د خیر د باران نه پټېدم د ناوې لاندې مې شپه شوه دا خو د کلي نو د ګوتې سیوا ده زه به ډاډه بچیا جوړ په دې ورځې دې را روانې دي واوره ای په دې کور کښې به د بلې خبرې بیخي نه کوې او نه به هغه دې کور ته راولې زما بند بیخي نه یې خوښه دلته خو ښویېدې که نه وای بند خو ډېره ښیي بېدوی باندې د مزغو علاج کوي هغه هم بغیر د فیسه چپ بند که د شاتو سیلاب هم شي که نه خو نه مې ده خوښه نن خدای دې یو ځل یې کور ته راولې په خپله به دې خوښه شي څه دې وایې بلې ما څه وویل نه مورې نه زه به لا ژوندی یم او زما ترور به په ما بل راولي چې د کور نه مې ولې جهنم جوړ نه کړو نو ستا لور به نه یم یاسمینې خپل عزت وپاللو او اوس اوس به مونږ خپل عزت سر ته رسو لورې ته به ځې هغه کور ته او که د یاسمینې په سترګو کښې مې اوښکې وچولې دی نو ما نه یې بخلې خو مورې زما خپل خاوند ګل ببو ده د مور د خولې نه نه مړ دی نه ژوندی اول به اغلې دا سر دو ځای کوم اله به مې دا ټټر یخېږي نو بیا لاړه شه لورې او خاوند دې په لاس کښې واخله ړومبی حق مې ستا جوړېږي او که بڼ دې څه اخوا دې خوا کوي نو د کمسۍ نه یې ونیسه او د ځمکې نه یې ولروله د دې روبي خو به زه خوښه شم مورې بورکه راواخله او سیده کور ته لاړه شه چې هېڅ خاطر ونه کړې او
خوا دی خوی کول نو ما ته سوال جواب کوا تیر خدا پوری تاسو کې نه پختی لا خو دې د واده افتم نه شو او جارو دې بیا لاس کې نیولې دا زه جاری کړ دا ولې مکار بنده خختاری زما د غیو ارمانو ستا خپل ول نور می هر سخت قبول نه یا برو بی تا نه قربان تا نه لوګیا مام دکره نه خو ستا سورم خده حقیق او هر وخت هم دې اتریونی ولې آ ها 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 لکه چې اسپیراغه نه دګړو زیرو شو ها چادر سر کڑی نی تا پلا دس دس ہر گلاب دی
چه د مور سره شکونه کوم که زما پلار د سهار ګلاب نه دی نو ته داسې کومه شه آزاد کې چې بنده راته ښایسته نشي کتې ګوره جینې سنبل بچې ګوره کنه بچې د دې غریبې نه څه غواړې ولې مې په دې عمر شرمې تا ته جاوې شیطانت وکړو او تا پی کې وکړو تا غلی شه بابا د دې خل سترګې کاستلې دي اوس دا بدرنګه به زما دا کور دې نه شي جینې ډېر صبر دې درته وکړو نو خو نو صبر کړه ¡Para ahora! ¡Ya Rahman! مال خدا صبر راکو ولی مور خا خدا ولی بچے بس چل بکنا سیدا یو گلاس مال راکا یو تو اس کا یو بزو اس کا مور من خدا جو بچ کم تو صبا ہو گیا سو کم کر دی لگا گورا بچے صبا سر صبا گورو راکا یو گلاس دا شملا تو ہے او دا پے بزو اس کا مور اس کا اس کا اے ترا مر تو کل پ خدا دے گورو یو بدری جمال یو د سیف الملک قدمونه ری باختا ورشا
وایا کنا دا عشق تبا دی سنگا دا سترگی دی دم رات مخوا گوا اسی دی جوڑا سا خبر نشی او دی کتا پلار دی پاو کاما شک دی پا تیتا ملا دا و خانو غلا کئی دا عمر اوز دا دا دی دی دا جی دا سساورم دا جاوی سوی سنبلا سسبلا واوری دا مور بدل یو رز را ولی واورا او منی ما الیکا در تبیم گوری سمشا او با در ازر سر نرولی دی زمالا دا دا پارا خو یو بالتی و بم دیری دی دا بوساریم بگی دا داسی نپویگی او ری چپ گرام برده کما یا خدایا پور نده سم جنجال خانه دا یار اترا زخویم این جنده کمزوره ده چرتا بورو که دی عشق خسامدی رالا خراب تو راب کی و ده خوده نیک بخت ستا ده وجی رمی ده زرد دنیا ورا نشوا و داره ده رشته رشته وی سنگ چاچی می داره بدرکی کری وی چاچی ترا رونتا خو هر سرس رخ کاری اخو چاچی کما او بندی والا زیاد اخ کاری ترا عشق او محبت پریده کاروبار خراب دی شو خویم چه غزور کاروبار با بیا شروع کو جیبونه وحر یاده نه نه اگه کدی مرگره نیم دیر بیزت شوی ما ستا دلاسا گرلندو جیبونه وحل نیادو ما آغا سختونو تاویزونه یادو ما وی من چی غط مزیدی پاکی او کنا دیر دفیده کاروبار ده جیبونه بازی تا روخ چیده پیسونش لیگی نو بیا تیک تا تمی مورید او زدی پیر سه؟ نریشتیا تمی پیر او زدی ورخوده مورید نو بیا لاد شا غزور منجور سرم نن خبرو کا بان تیک شوا زما تیرے نام پیرا تا دے ورزم اے خانم ای ما پس کورت خبو والا مرازا جنی پرو خبو برن واپس لانا نشی او که دالو دلیر یادی کنا نزا سرے بوزا اے اسمینے ام دا خاطر دی جمع کا دار مان میدر پورا نکو تا خو وارس لالو راتا پر کور کینی خدا بو مدل دی خدا خود شی خو زما زیبا و تا خزا و نوی ام گرزی دی لکتا بینزی آو اے بوڑے دا بستا دا دیزیو مخی ما سو پترخ کی پندو کی ندر روڑی پسر ڈولے کی راغلی پسر ڈولے کی اے پڈولے کی راتل لسان دی او خزا توب گران دی او ناغا پتا کشتا او نری پدی مور کی آہا ستا زیرا سپر کتا کی غمی دی شکر باسا چه ما در در گرگون تیلور در که گیری دیه من هنه بانه خوصو خلاب و بوله نبوزی نه توله در نه ماسا بس که کنه بس که کنه در خوده پکه هر وردی زخم بوز در آوازم بس زو زم در شیر که که باقت زم اول در چاکه با رد ته کنه آقو پولیت وردان زم بس ای کم وقت چه در آبانده دان آبیات بند آوازتا آقا وقت نه دانگل اوز دانگی ها ای زمانی بس مخلق این در خلا بدل در سلوی ندر که کم سسو مال مخلو زمین رو نکی ولی دازه دیتا مرخ کارم سو مرخ کشی که مخش دو زگی یه تکنه خوشحالی که خوشحالی که کردی نازمان که خور رانی وای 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 مردو وای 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 زخم پت پا خذب و مردو لیمو دا خوده پا خذب و اوری بس کس کنه بس موری دا دو و دو نروانو تا پا خفل فخه کردی تیگ دا کنه دا یو و دو بزو پا خفل فخه بانده کم بس بس پم فخ شما لارم دا نموری شاباش بچه نم زاد خپل زوی ښکاره شوې وی کله چې سره نه واوړي نو بیا پکې خره غوړ شي ترې بلکیا چې پیر شه نن خو ډېره سپېره ورځ وه څوک رایې نه غل او که نه ډوګاک نشته دی شاګرده ځان په جمال کې راوله د اوښ سپګي جمال نه چلالو داسې وایه که نه پیر صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام کینا بیبی کینا پیر صاحب زما کور وران شوی دی په خدای بشي او په تاسو بشي زما کور جوړ کئ بلکیا د دې جینۍ نه تپوس وکړه چې د دې کور د اتم اکتوبر په زلزله کې راشي او که په سیلابونو کې د بوس وسیه د کور مسالې ده
په خبره سوچ کوانو بیا کوا ما ته پته ده بیبی چې په دې کور کې پتا څنګه څنګه زمونه کېږي او زه دې سر ته حیرانیم چار سو پر سترګو وینې او بیا هم خاموش دی سخر زما سخر خو پخوا مړ شوی دی خو ډېرې داسې کل د چین په شان دا سر تباکه ولې مغر کې زه د خاوند د لاسه په سور اور کې ولاړ یم پیر صاحب څه داسې تعویز وکړه چې خاوند ته مې دا ښځه به وبلا شي او د کوره وباسي یا وله طلاق ورکړي بیبی ستا کیس ډېر ګران دی خرچه به لږه ډېره راځي پیر صاحب پیسې چې د څومره په کار یې واخله خو چې زما دا کار وشي بیبی چې اس غمونه کې زما پیر منګری مار دی د ده خوړلې اوبه هم نه غواړي جی پیر صاحب وایا بیبی کله چې شپه په پخېدو شي او سپوږمۍ رڼا شروع کړي نو د شپې یوه بجه به دا تعویز والي او یو زړې مقبرې ته به لاړه شي او په یو زوړ قبر کې به دا تعویز کېدی پیر صاحب د شپې په مقبره کې او هغه هم په زوړ قبر کې خو پیر صاحب بچوړې ته جوړې خپل کور بچکول نه غواړې غواړم پیر صاحب غواړم دا تعویز والا بچی او زه په شامه ګوره پیر صاحب شکرانې څومره شوه سر چې خوښوئ بچی نادیه زه ونه کې زه زه الله دې مل شه بس د نن ورځې خرچه وشوه زه چې خپې وباسو ګزاره کوه کله کاري کله نه شه بابا شه اوچت مې کړ ته خو مانم زیات دومې را په شاشه مسلمان ما په ایمان وای سپیرا پر کړه مکانه نو بس پناه غواړم الکه مړه ده د جنې خو جوړ ته ډیر ګډوډ کړ کدی سره جواب ته شو کړه نو مسی به کې بچیا په ایمان زړه ته پریوته وای یاره خو نو مطلب دا سر بچے د یو شکل پسند بل شکل میرا ودیشی دنیا دا دے مطلب دا خو نشو چار سڑے دے کوبالی جو شکے جلندو دی زنا نک دا تاویز عمل او خیا کور دے بڑاڑا و دے دے غر کا مونگ دیم پگاڑو وڑو سر کو گور بی بی کلچی پیر سیب تاویز در کی او شپو مئی رنا شروع کی او شپا دا جمیوی نو دا تاویز با دا شپی و با جوالی پا یو زور کبرستان کی پا یو زور کبر کی بیکی دی نو تبیا گورا چستا خاون خزیل طلاق سنگ نور کئی دا شپی و با جا زور کبرستان او پا زور کبر کی بچے ته جوړ کور آبادول نه غواړې ولی نه غواړم پیر صاحب ولی نه غواړم نو بیا کورې ستا زور زا چې زر دې خدای د خاون نه خلاص کی د خاون نه نه رښتیا د بند نه بند ته یادو ما تا ولا تعویز بچے پیر صاحب څومره شکرانه شوه پیران چا ته شکرانه نه وای چې سړی د وسه کیږي هغه مونږ تراکا دا واخله پیر صاحب خره پیر صاحب زه به اوس لاړ شم زه ورځه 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 د مخې د رڼا ورځه د مخې د رڼا کورم وران شه ستو کورم وران شه تاسو خو بیا خانه خراب کړ څه په لانجه وړې دی
هل ته د کوبا سپور پر کړم دته د زنه مجبورایم سوکم فزار باندې می جوړه ده ورته ویم چې سپور پر کړم د کراغه یا الله ته به مات شه های های کوبا دالو پټه مخانه مې ته سپور کولې ښکارې ده خو افسوس چې مینه دې کامیاب شه او وی لای پرې خونن ډیره غونډه مونډه ناشته زم ور زم وای چار سکیږي ای پریزاده ای د ګلان د امن خبره د تر سکلور د زړه می تاسو ډیر نا قرار دی کله نه می چې ستاد سپین رخصار لیدلې ده نو د شپې خو سکه چې د ورځ را باندې خوونه حرام شوی دی ماوی جی تا نه تا را تاسو مې د سپین مخ ته لغرا کارک چې دیدار دی کوم وای اسنه چرتا هغه میګې پلار دی را نشو لا تاسو وې او دا زمو په کور کې سګه دا خو د اوسه موضوع مشر دی ما ته میګې وې او دې کې په خوند کې پوي کبا بابا څوک هټه نشه بچې څو خوشاټه راغله کله وې میګې کله وې لال پره کله وې پرې ساتي څه پچا کې پوي نه جوړه وای اسوانا د تیر سیټ سیګنل دی ټیم پورا دی چې کار به ختمېږي کار به ختمېږي مطلب می داله چې کار د لوکی کنا ما ویل پیر صاحب قربان ما ویل یو جنابان دی من شم قربان او غم داسې لکه ډیر په ما مینه ده کنا نو زم صدا سه کار را لوکا چې بس اجینې سره وادو کړم جی زانا تا خو واده کړی رې کنا پدې دیم واده سکه دلته خو دې پیرا دویم نه دریم جی بس دا سې کارو کا پیرا چې په دا پلار را لاسې تعویز وکا چې دا لور را ټک په ټک را کی قربان اخ دا سې تعویز بدر تا کوم زوانا چې پلار سه نیو نکبم رضا شي دا زکه خو خلق وای کنه جی چې په پیر دې رحمت شه و ما خیال له تاسو یادې جی چې چرته نکار نو آلته سکار ربلی د تی داسی د زمانی غوس راغلی چې ارس په کرامات وینی نو ګنې پیر صاحب خر په مې رضا شې زما دا د واده کار به وشي جی اک هو ارس رب کائنات کوي زم خواسي اله ولدا درته بچې شکرانه پیسې دروړې دي او کنه نو دا کار تاسو ګنې د الله رضا د پاره نه کوي دا درته چا ویلې دي آجی بس چه کارم وشی جی تعویز را کوئی جی کار بدی وشی خود چه شکرانه پکی نی بیا تعویز اثر نکای بس دا دیر دی پیر سیبا جی تعویز ورکا او دا تعویز پال پریز و تا وخایا اک هو برخوردارا دا تعویز بد جنی دا پلار پغاڑا کی واچه او سار پنهارا بچه اسکی او دا چه او نمخ کی با شپ گوه جگو با پنهار اسکی انشاءاللہ پافتا کې دنه دنه بسنا کارو شي اخو ټیک د پیره قربان شم دنه خدا واته جگہ دی یاد کې دا څه کمې دی نشي چې سار سبب وي دا د پیرانو د سردار حکم دی تو ورزا ورزا ډیر ښه د پیره چې څنګه مخه ما غسه وکم لاس را کې پیره ولینا ولینا نه نه پیره ز پاسم خوشره زانه یا الله خیر ساکانا چې بیګو ز ز راځه بشه راځه دا په د جنې د پلار غاړه کې اچي څوک زه خو نشم چولې ګرانه ده زم چې ته نه ته پوسو کوم ها دا خو غیب شو یره واکې چې پیرانو قربان پیرانو شابه یو مې مولان در پاتې نشي ګرځه په یو خپوانې تعویزګری تا به مونږ باندې کوړی تعویزونه اخ دې پیجندلې په نس کې دې فرق ته کنا سختوره تعویزونه باندې خو تازه ستړې کو خپل کړي مال نه کی زما سختون تعویزونه ته ساجت ته ته ګوره چې دې افته خپل زینه درې مډولې راوړه به وکانو نش ډولې خو نه راوړه پای خپل لور خور سی وای چې ستا باندې نه غوندې زینه ور کوي ابا ستې باندې نه غورځي چې خو په واسه یې ووري اے دومره سره سره شته ما نه سو کرشته نه باندې کوي زت نه دی تا او ستا لور په سوزو ما دا خپل لور میخ کړي دی کته خپل سر وای او کمخ د مالو د مخینه نشه خواکولې او د مخینه نشه مخواکولې خو په مخ تیرانه خوشالي مونلیدا او
کالی اون لیدا تا نزار تا نقربان تا نلگی ها نو تا تا پیر سیب ویلی چی دا تاویز دا جینه دا پلار غاره که واچه وا نو کار با دیوشی ها نو دا خانده ولی از اصلا دروغ بایم اصلا ام دا سی را تا پا ایمان ویلی زا ٹک تا خود تا بزما دا پلار غاره تا تاویز سنگا چی ولی اصلا پلار دیل ورد اصلا مرا پرده دا خبری خود تا با ورد سوی او کنو دا خوار ما نیرو چی تا با دی پلار دا سوی ما ہے دا خوب دا منگا کانو آقا کسا ورد لی کنا چی پیشو تا جرسا چولیو او کنو ہے چی دا میو آوازی واردو نو بیا طول پسی دا شا تا نره دوڑا خطا او بیا دا غشانتی حال بس تام وی نو بیا سبا کو سنبل تا نو بغیر خوز جوان نشم تیرو لے بیا اس غم مکو زرگیا یا دو دری روزی پس پلا مور منکر رو لگا از خوب اللہ پزان نپوی گم ہے کچلی و نیم سو غرانشی زت زاوی کرو تزا بلی امور تزا خندان زاوی زاوی با تو دیرا نسی جور کری دی و دون دیرا تا کفن چولی دی نزان دی یاری گم پا ایمان تی سمال افکاری اغیر روان دی کنا کالیم تی واقع سو کنا پا ایمان تی غر بشو کالی خوبا تی واقع دو خو کچری آغا استا پا دی دو مرشو نو خون بی استا دا غاری بی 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 خدای نیک بخت بی دا تازه چر تر آوستم تا خو تو رش پا دا دلتا خو تا دو رزی یاری گم خو تا دش پی را آوستم گل شمرا اخری رنگا دا ولی تا بدلتا یو نیو رز رازی نا رازی شمرا رازم خوز خوش ونده ما کنا مخش شمرا یا الله یا الله آغا دیر آغا دسته کارو که تو ورسه دی خزن تول کالی والا او بیا راشا سته خمز خ خراب دی او یادی ونی شوی تا تا پتا نیشتا چه خزی اکثر چارو پا بڑا گرزی نو بیا با سکو دا سکو درازه چه ورشو درازه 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 یا اللہ ای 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 چی دی ٹولو پا تورش پا پا مقبرہ کسی کول دا ٹول ستا دا خور او دا دی دلور کارو ندی خود اے خور پا زویرہ لستا کوڑی تاویزو نا کول چی دی حال تیرا و رسولو آگا دے بڑے دے مڑے دے را پاسی دے وشلی بے مابوسیا بش بے کتے بش بے کتے مڑے نا دا تی سر دے بڑاڑا نمی در باندے ایسی شرمولے خزی دی آگا ٹک ٹک دی مڑے دے تو دا یری مرشو لک شرمو کا مرا هلا بيبي ما بچك وخبري بدل يا بيبي
پتاسو ټول وشي اسمان تندر را پروزا د ټول ټان استاس د لاس زما په زوی وشولي تاسو سره زما زوی مګبره د ځان سره بوتلو تاسو کانسو اسي اسمان په سر مر اخلا یا راي ساج نه دی یری دی زما دې په نیمه نه پاتې شي نن یې سپینې ګور خو دی ورسره لا د دې نه پختنه وکړه ای خانه میترول ما په کیسه ما یاد وخه ګینه اوس په اوچا باندې ټول لرم را پلاسه برا زه به شرمونه را پاته وي دا بل څه پر دې کړی دی ما نیبا ماتا پتا دا زمانا با غیر نیم گڑی تب یوزل ماتا دا نیم دا اظهار کی آو تا تس بکواس کی اخیر دی زلوٹنگ نکو کنا زما مین بی کابو کی او دی منلا چستا دا مین لائک صرف زیم زویم چی پاور دی سوزم او تا دا مین خبری کی چینا تو دی مخت دی کتلی دی ها جاوید بنده جنی رزاده ده غسی خو بخا مخا کهی اوس با کبات رسره ده واته خبره چیرل غوالی ماموتیا زیار چه تختو غی اصنه سفلا رو نزی یا مره رو نزی با غم با وولو هی دمیونه مخی ام مشرانو هیس ندی پریخی وی بچی تینگ شه چی مناشی تا بده دی خبر دیر ارمان کونه وی گمکتیا مانه من شخه گوره یعنی قسم پا خدای بی بی تاویم چه تالم وادو که چه پا پته پویشه سنگه با پا خوشاله پا یوخ پا گرزی دی رازی ده بدادا واده دی رازی ده بدادا واده دی ولی بچی پا خوان دوست پوشویو کنه وی ماموتیا ویم چا تا ده چه غصه کیگی کنه نو ده واده مشوره والا ورکوا بس دغه سزا ډیره ده دغه سزا ډیره ده وای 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 مچاره مړه ډیر بدرنګ کاری لا خو پتا مخ کې ډیر کانې پاتې چپ شه دا خپل د بنک دا ستر رخصت د بنک دا مخلوقه د بنک خو دې دې خر کوي خر شي و بچې لا دې گریوان سلامت ته نه دې لاس ماته او نه غا تا لا کړی سي دي چا زم د زدي مور زما پروشه کنه مور مې تلې ده د رښتیا خبره به وشي د خیره سره او مال مړه دې خزو چل راځي ها خوش وي اوس به له سلو پښمار کې راشي بچي ډیر زر بل څه تپړس وي ان شاء الله سه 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 زما سو ولدا سينه ده دا دوه خزې به یې غني غي کی او زه زما نوې خپاخه کړم مور به تل ده وای زال دې ملشه مال ده وای مال ده وای هي هي رورا تامن زال خبر جواب رانه کو لور بدی مکر غاچ کئی راج پوره یو چت کالی بولا کم یو چج رشتی آوی که نسخر کاکا و خر کاکا ویم بس اون چج بولا جور که آره کنم ما سر خو کسان پا خدا بیخی پیاسی خط بیگه چندالی ما های چندال یا تو خلی همیشه که ناسته زخانمه تانا خوبا درستیم پای شان نسم اغسته دا لور خوبا ری پخپلی لورو سیزم کنم ماوین موری دا کفن چور خورا تا دی خواست گوری از رکی زگر بڑک کاری سجادو را واندو نکوی گوری وطنه تو خو گورا سم میگه ده قبوله میگه اووی آه دا بطا خو نرو ده یارولو اه رورا تا تا زما رزوی رشتا قبوله ده او خوری ما تا قبوله ده خو زما یو سو شرطو ندی او پا لیکلو که راولو سم پاڑا وی شرطو نتا ده لگورا من گوره لیکل میکل نکو خزان پویکا قبول دی ویلی دا مخپل جبه نبا ناوری وی شرط رورا ما تستا ار کوبا منظور دی سه؟ نه رشتیا کوبا رورا ما تستا ار شرط منظور دی خو دوری با گوره پا افتا که دن ندن نولم واده یاده یو افتا که دن ندن نبای زان پویکا وی بس تیک تا خوری سنگ چستا خو خی بس جنج را ولی اخپل منت بوزی آو ای آو سه تو خو بل وادو که چه دزار خالو بینی چه سره دخزی من دبانی سوی بینی روانی زکی دزمان رو بکرن نی خونده جو
واوره اے کتا زما د پاسه بند پاوس کنه نو پرور باندې ټیک ټیک کما پس خو باندې خرم زز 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 جوج با جوج جازه ها اگر څه به سالال جاته دا څه به د سپیر کای کم او خلی ته به د لوا چومو او لوړ به تیر کما وای اے او زما مور خو ته خمانو بده ستاده غدره می خزینه ما په ګوتو کې سو واسي ولی زما به به نشته سب قسم په خدا مور دل برابر کی وای کی نه مړا بچے دی ولگی دچ بازار تلاشو اوس ضروری سوداګر وروړو نیټه مې وسره پلان دوی خدا اے خواخی بیبی د واده نه د مرګ نیټه دی ولکی خو د مرګ اے کدا خادی می په مور او زی اور نه کنه نو زمانو مرو بی نه او نو مور د ورشه مې نه غان شروع کوم چې د بډاډا درې واده دی نه نو زیه مخکې بازار ته ځو سبا به وې نه غان شروع کی هر خدای بیبی ز چې زی راځه بچی راځه چې زی راځه تخواری پیشو پچو داس نیخ نیخ تا ولی گوری خیر خوده؟ دولت دی دول زمان او خورو او لور دی بدادان ورکا زد ملی دماسا ای تبرلاس کیا زبا جواندیم اوستا لور بزما پا خور بانده گورو رانی قسم پخده لکه دنینو دی پا بد سرویت کم پاوه دی داران چنگ دختاو گورا گردم چی چل شروع کن ای سارا نای چرگی ما خام پوری آغا کسانو تا دلور درشتین انکارو کا دینی بیا زنده ده خخی دو زی خواخوا او ده کفن دفن بندو بس بدل زوکم اخیر مسلمانی ده دوار خود یو سپلی لانگی رازی او پا ماستر گیرو باسی کس درشتین انکارو نکم نبیا نبیا تینشا ٹرپکو جان ہوئے بڑا ڈا اس میں سکے گی اور زمانہ چار سکی گیا مکی گی سترگی پی پٹکا اور زدہ پی صدیوہ دا اے دے چاہتا ہو کوئے تا تا بھوکل چھر کر آوائی مکشا فریدیس کرنی مکشا زمج بندے اور تب امانے بری خدر سمجھے داستا کمرہ تا دیر پارا تھا خبردار مالک ساری ونڈا ونڈا کئی اخبل اخبل عزت باقی او دا سر ملے دا میچر تو ملا کر پاس پا کوٹا کی دی چکار ران پی کی دی وا مورے وا وا جی سمر بدی را سر کو دا سر خوب بچ سر مور باکش اے خدرے گئی دا پاکی لا بلا اللہ سم بلخو نرشتا خزر او دوی نمی بچ کر گینے مڑکی مدن نن میں خیرے رو دا جو دی خبلا کو خجی رو کا او زمان امبر دی دی خو دا لګو تیروري چې دا لا سره ولا مات کوم دا وګورا اوس په یوټیوب ما نور سما دې زما خاو تکلی وای نارې چې سوارا ونه کاوا کیرن راز چې نه نه د خپل او کاټو خایو دی خو درامه کې چې علاج ونه کوم ها نو مونږ له چېلې ها راز چې ورزپی دانو تا پرینه دیو نه تخته ګوره زما دوا در سره ده اے اے دا ته سمره خزی ها چې زما په خوا کې بلاس جوړ کی درا مخ کې شیخه خو نه دلوس میرم او او ل راغله د کور مې منه شو اوس دې نه بللې ته ګوره هم اګه چا خبره زه دې جلې پری کوم او ته وې ز شین کېګم دې دې کو بلور ته ګوره وای
زما سر ته کباو نه لګېدې و هم به دې وخورم زما د سر نه خود ووتو اوس به دې علاج کوم ستا سر کې جاوی کیا دا پس کدن کتلو شو دا کو باد نسنگ لگی دو ما خو وشتو نا اسی دیارونو بازی بیل لانه خون با ده دخبل غریوه لاس رو چد کن وصله ما را کن نخوزیوه پولیس ماما ما ماف کن ما خو کما وشتو نا اسی دیارونو ولی چی تا مرحوم کما وشتو نا نجرونو ده ولی ها پولیس ماما اگه زمانه ده لور پسر باندی دیری ساب خوانه لیده او تو گوره و ته اگه سموسه پوزه پداده نده لوری اگه نورکا نو دوس انصاب ده زکا میارونو چپوه تا ده کبا دوم رخ کلی زمتا سموسه پوزه ویلو اوست خود بلکن نپریدم دا خود ده کتنم زیاد جورم اکو مخوزه بیا بانو کو مجی دیز اللہ می ماف که خوب از دوم را مکارا که چی ده دی علاقی نو تختمه تو چی سغوالی زبا در کمه رو باسه وی رو باسه مال دولت شاب وی شابا گی نلاد وی دوال جی دا سو دیو هی دا خو لگی دیو نور رو باسه نوری دیشتا جی امدقا دی امدقا دیو خپاس وی شابا شابا سید ازا او که رست دو کتل کنه نو خون بده دخبل غاری وی پاسه چیک دا جی خوده دی دسری دولای خواهن که خوده بی خوب آسه غرق شوه غرق شوه دا با دوارا تا مکوه دا با دوارا تا مکوه ویم دا کبا پا قتل کدی پریدم و پا دی دوار دی نپریدم او در بانده دست کنه دیکھ شو جی مافی وشو غلطی غوار با جی شو مافی مافی پاسه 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 ستا خوده لانه وی لانه خوده غرقا پیسی موصره لگی خوزوه دیدی دی تماچه خلاص تراله کنه دا و پچا خرسا کمو زم چه دا کوبا کبر تا دعا کمو چه خوده و بخی اویش ته جا دی یا اللہ دو کشالی او گرانی زمونگا نسو کڑوسو تا جوڑی گی نو زما یقین دے چی زمونگ سنی بمروان کی خدا سعی دا چمون داغی دا کور پر بانے دو کی داغی مرستا کردی دا خوری اس خوب دوار خطیری دی سبا کو خوری تا سبارا سرد انگی دا منکر راشا ما تاسو لروٹے کردی دا دی رخ دا خوری زبا سبا سرد انگی دا ستاسو کور ترازم زو سور زما خدا خوری خانم ددی مطلب خدا رے تیر بہر باقی روزگار تیر بہر
باقي روزگار کو یا پروردگار دا سدو خیز زما په قسمت کې لیکلی دی بچے کئ اوستر کدی خاندی او بل جاری د دینه اخلاص نشتا یرا مور یا سه خبره مې کوله کنه مې چرته ګوره روپای والا لیندا او چرته زما په شان زی دا واخه بیا دا اوخه خوش رویا ترو جان خوش رویا بڑاڑا بچے اس را تو دوایا چپ دیا گو کی تکم یگے خون خستو خون خو یو شان او ترو بی بی خو تا ولا صرف رنگون ورکن بچے دا خو در تو مونگم وایو کنا چی رنگون جدا دی خو خون دی یو دے وا دم یو پکار دے چی سارین دے جون پا خون بیشی او خزم خو بچے توز دام لکو تول کی تلے آخو ٹھیک دا خو بیام دا ما سر ولی دشمنی ہوئے چه زم ده سین بیسته کم نوله و خیاری شوی ها؟ آدامونگا آغا کتون کو توایو سوک چه وی چه دویم درم واده سر ده انسان جون خکیگی خود ده دیرو بدونو سر ده انسان جون خکیگی نا بربادیگی ترباکیگی پا بیا زمان ده راکیون کو نسلنو با سهالوی ده سوچ بی تاسو کئی